سي اټم می د غورونه کی لیکن هغه باوجود د غر نونه سیټان وګټي نو دا یقین خپل زین چې واچو تاسو به ډیر خلک وای ان پاکستان تریک انصاف غي ډیر لوی لوی خلک نه دي لیازه دا د الیکشن چې یو شی مینوس کای تریک انصاف بر روانه الیکشن چې که هر ځای الیکشن وي تر تیر ریزلت وي به تر هغه زیات ریزلت وي تر هغه به کربه ریزلت وي او کم خلک سو تریک انصاف نن دغه ډیر لوی لوی خلکو مخ چې تریک انصاف رید جاوید هاشمی ډیر لوی تاسو به شاید نه پېژنو جاوید هاشمی پاکستان چې سیاست چې ډیر لوی نوم لرو لیکن څه کومې ورځې عمران خان لاس دغه وکړي شو 2014 درنې چې تر نن ورځې پورې دا سړه پاکستان سیاست چې لا پته ده نو کوم سړه سي عمران خان لاس ان دا ټیم طریقې انصافن اب سیاست چې لا پته وین د پن به وین یو شی به مینه وین سخت حالات دي نن ست سهار ده که خدای کړی وین دا حالات مو ژوند تیر وځي نه قران خان چې ده الله پاک وایي سختی پس اسانی میما انسان ته پاره رشد دا ډوله پاټیانو ته پاره میرشد قوم ته پاره میرشد هر چا ته پاره رشد نو موږ پر امید یو سموږ لیډر به بابر ته اقتدار شي راس دا مسائل حل بکاند اس کوم مهنګایي جوړ اس ود د موجن اس کوم مذهب پرست خلکو دلته سیاست کړی عمران خان ګورمنټ چی وی دغه شور جوړ کړ د قزایمی خلک یاردا موجر نه ای تصویرانه باقاعده مین چوک چی وکړ شو اسلام آباد ته د وای د عمران خان مهنګایي جوړ کړ نه نه خلکو ته خالی دوه وزارت ملاوسودی مهنګایي تر غیر ډبل اس ود اوړو ته چا پونچ نس مزدوری وکي خپل کور اوړه د سړانس پر راکای یاسینزن وی ما عمران خان ټیم چی وخت در لسور پی او ورځ یاسینزن ماته ډاکټر لیکیا وی انسان د بیماری د می سړی ته پېښ سه هغه سینزن ته زو یاړی آ سلور زر نس او دو سل بشتر پی در لسور سینزن من چې کال سمت نیم کال مین د تیر وو نو داس دی نه مهنګایي ته پاره پورته سو وی نه اسلام ته پاره پورته سو دی دیو دغه مقصد صرف پر سید موږ مقصد څه د عمران خان مقصد څه ده ادوایز د ملک سیاسي انصاف کارت وین سیاسي انصاف کارت شه ده دغه پنجاب او خیبر پختونخوا شي لوړ ده کچره تا کور چې هر نام نه بیماری وین لسا شوی ول کورپی پورې سار سو لوی بیماری وین پاکستان غ هر دغه چې ته هسپتال چې علاج کې ک پرایویټ وین ک ګورمنټ غ وین هغه پیسې به سرکار لو ته به جیب یې نه لې دا نام نه دغه احساس کپالت غ یو پروگرام شروع کړ دا تاسو نړیش به می کین دانی خلک وین چې دنیا چې کرونا کرایسیس راغه دغه سوار لس زره دوله زره روپی سړی وته می ولوي زیپو ته می ولوي څه مقصد ته پارس دا کوم اندي سخت حالت راغه دا باید د زده غ سپورټ لنګر خانه جوړې کې دا ډوله ریایش پناګاې جوړې کې دا شی ته پارا کته دلې لاور ته درمه پیسو وزد دان وینستو هوټل چشپکه غریب سړی ویار سو ورته ته سرکار شپه میل بستر د میل ته د کانه پینه میل دا نم نه ډیر آی لیول سوچ دا سړی روان کړو غریب قوم ته پارا غریبانو ته پارا سرمایدار خمخ چې می کار برابر نو دا سړی مقصد څه ده دا غریب طبقه پورته توپ ده دغه ته غریب طبقه او عمران خان نن غم سو ده ولی غریب طبقه سر خلاص سو دا ملک آبادی 70% غریبان دي دا 10% سدي دا بیر سرمایدار طبقه ده آ 70% دا شي سر خلاص سو کچره موشت یو ریلیف ملو سنو دا سړه دی له نو نن دا پورته سو دی میډیا چې می پابندی ده عمران خان دي یو سی عوام مقدمه می جوړه کې دي نن یې عدالت چې دغه پېښې